السلام علیکم ستړي مشه زه صفی الله ستانګ زایم د ازادي استودیو خبرونه ته مو ښه راغلاست وایم. نن دوشنبه د روژې میاشتې لومړۍ ورځ ده. طالبان له بېلابېلو لوریو هڅول شوي چې د روژې په درناوي سوله وکړي. دې ډلې چې سیاسي استازي په قطر کې د افغان سولې لپاره د امریکا له خاص استازي زلمي خلیلزاد سره خبرې کوي، نه یوازې د سولې او اوربند غوښتنه رد کړي، بلکې ګواښ کړی چې حملو ته به لا زور ورکړي. سګنې روشه تر بل هر کال د افغان سولې او اوربند ټینګښ لپاره هڅې او غوښتنې زیاتې شوې دي. مای مبارک رمضان، مای سول و آشتی است. من یک بار دیگر از طالبان می خواهم که به این مای مبارک احترام بگذارند و به تقاضای سول و آشتی مردم افغانستان که در فیصله های لوی جرگه مشورتی سول با سریع ترین کلمات انعکاس یافت لبک بگویند. د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي تادامي چې اماموتو هم ټینګار کړی چې د جګړې ښکېل خواوې دي د روژې په درناوي اوربند وکړي. دغو ټولو غوښتنو ته بیا د طالبانو ځواب داو. په بغلان کې پر امنیي قومندانۍ پرون ډلیز برید وکړ. د چارواکو په خبره شل پوځیان وژل شوي او نږدې اویا تنه نور چې ملکیان هم پکې دي ټپیان شوي. طالبانو د بریدونو د دوام ترڅنګ په دوحه کې د امریکا له خاص استازي زلمي خلیلزاد سره خبرې هم روانې کړې دي. دا دوی خبرې تیرونه پیل شوې او نن د روژې په خاطر ځنډیدلې، خو سبب بیا پیلېږي. د طالبانو لپاره له افغانستان نه د بهرنیو ځواکونو د وتلو مهال ویش او د امریکا لپاره د اوربند او بین الافغاني خبرو پیل هغه مسلې دي چې د دوی مذاکرات لنجمنوي. امریکا متحده ایالاتونه وایي د ایران هر ډول پوځي اقدام به د امریکا له ځپونکي اقدام سره مخ شي. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جان بولټن تازه منځني ختیځ ته د امریکا د یوې لویې الوتکې وړونکې کښتۍ د استولو امر کړی دی. د ایران د ګواښونو پر وړاندې د دفاع لپاره د متحدو ایالاتونو یو لوی اقدام. د امریکا د ملي امنیت سلاکار جان بولټن پرون اعلان وکړ چې د بم غورځونکو الوتکو د لیږد یو لویه بیړۍ ابراهام لنکن یې منځني ختیځ ته استولې ده. بولټن د دې پریکړې علت د ایران زیاتېدونکي ګواښونه بللي دي. د بولټن په اعلامیه کې راغلي چې امریکا له ایران سره د جنګ په لټه کې نه ده، خو د ایران هر ډول پوځي اقدام به د امریکا له ځپونکي غبرګون سره مخامخ شي. امریکا د ایران سپاه پاسداران انقلاب ځواک تروریستي ډله اعلان کړې ده. سپاه پاسداران هم په سیمه کې د امریکا د مرکزی قومندې ځواکونه تروریستان بللي او ګڼ ګواښونه یې کړي دي چې یو یې د هرمز تنګي بندول دي. امریکا تیر کال له ایران سره د 2015 کال له اټومي موافقې ووته او پر دې هیواد یې نوي بندیزونه ولګول. امریکا وایي چې ایران په سیمه کې ترهګرۍ ته لمن وهي او ورانکارې ډلې تمویلوي، هغه مسله چې ایراني چارواکو رد کړې ده. د روسیې د ایرفلوت هوایي شرکت د یوې الوتکې د سوځېدو په اړه څېړنې دوام لري. دې الوتکې پرون د موسکو په هوایي ډګر کې تر ناستې وروسته اور واخیست او یو څلوېښت کسان پکې ووژل شول. د سوخوی سوپرجت الوتکې نه یوازې سوځېدلی چوکاټ پاتې دی. له درې اویاوو مسافرو او پنځو عملی سره یو ځای دا الوتکه پرون له مورمانسک ښاره مسکو ته راغلې وه. د مسکو د هوایي ډګر په رنوی یا ناستې کرخه کې یې ور واخیسته. روسي چارواکي وایي چې په یو څلوېښت وژل شویو سربیره نه نور کسان ټپیان شوي هم دي، و دېرش کسان ژوندي پاتې دي. روسي چارواکي وایي د پیښې په اړه څېړنې کوي، خو لومړني تحقیقات ښیي چې زیات سرعت الوتکه د ناستې پر مهال منحرفه کړې وه. ستیفوپن داروفسکی د شمالي مقدونی د جمهوریت ریاست ټاکنې وګټلې. لویدیس پلاوی ستیفوپن وایي لومړی هڅه یې په اروپایي ټولنه او ناټو کې د شمالي مقدونی د غړیتوب لپاره ده. د شمالي مقدونی د ولسمشرۍ ټاکنو د نږدې ټولو رایو په شمیرل کېدو دا سړی بریالی شوی دی. ستیفوپن داروفسکی خوشحاله دی چې نږدې 25% رایې ګټلې دي. ما ته مسولیت او دنده راکړل شوی چې د ټولو هیوادوالو ولسمشر اوسم او زه به د ټولو ولسمشر اوسم. ستیفو پندروفسکی او سیاله ګوردانا سیلیانوفسکا داواکوفا د شمالي مقدونی په ولسمشري ټاکنو کې نږدې سیالي وکړه. اوس په دوهم دور ټاکنو کې د ستیفو پندروفسکی په بریا سره تمه ده چې په اروپای ټولنه کې د شمالي مقدونی د غړیتوب لپاره راتلونکي میاشت او په ناټو کې د دې هیواد د شمولیت پړه په 2020 کال کې خبرې پیل شي.
او په نایجیریا کې د روژې میاشتې د پایل په شپه یو ډله ایز واده نیول شوی و. یو نیم زر جوړو په عمومي مراسمو کې سره واده وکړ. د نایجیریا په شمال کې د کانو ښاریانو لپاره ډله ایزه واده هم جالب و او هم حیرانوونکی. په دغه ښار کې چې بېوزلي، بیکاري او سخت دودونه حاکم دي، د دې ډول ډله ایز ودونو جوړول ګڼ ځوانان خوشحاله کړي دي. په ټوله نایجیریا کې د کانو خلک ډیر طلاق هم اخلي، ځکه بېوزلي کورنۍ سره بیلوي. د پرون ډله ایز واده د نایجیریایي چارواکو لخوا تر سره شو. چارواکو ځوانان تشویق کړل چې واده وکړي او ورباندې کلک ودرېږي. مننه کوم چې ازادي استودیو مو وکتله. دا خبرونه د ازادي روډیو په ویب، فیسبوک او یوټیوب باندې کتلی شئ. تر بیا.